تا وګوره کنه سبا چې دا غړ شي نو د خپل مور ته بوي اے مور غلی شه ته نه پويږي سبا چې دا غټه شي نو خپل مور ته بوي دماغ دې کار نه کوي بس سیټ ته کینا او بس وې سمې خبرې کې او بس وې دماغ دې کار نه کوي او په دې بازی کارونو کې کار مساته او پس نه پويږي سیټ ته کینا بیا ورته دا بچي وې دا تاسو دا تصویر نه کنه د ټولو سره دا معاملې شوې ده دا سمره چې کولې بلاګانې افسران دي او کو هر قسم دي او کو خزه ده او کو سړی دی او کو الک دی او کو جنې ده دا ټول د دې مراحلو نه اوتی دي خام ټول د دې مور په لاس کې غړ شوې دي مړې او چې زرا غټ شم بیا کنه اسې خیالم کړی بیا ورته سوی ما دا باز مشران خو نعوذ بالله سم عجیبا عجیبا زندگی خوش قسمت دی هغه بچی چې دې ټیم کې خپل مور او پلار بوډاګان ویني الله او سم پس ون خلی مطلب خدمت یو کی دا نه چې سوګم دا غوږون داسې په ځان باندې راواچې بس او سیټ ته شیدی او بس خبره ختمه او ځان پہ بس مکمل خاموش کی دا ډېر بد قسمت اولاد دی الله اے زویا اے لوری واورا ستانه به ملا پیدا کی ها ځان سره ولي کوم دغه معامله بد سره بیا کیږي زه تاسو سره لمخ لراله نو ډیر عجیب درد پکې پروت ته مړې ټول شپه زما په خېټه باندې دردي کله چې وړو کې ما اوې پته نه لګي د دې جب می کار نه کوي صرف جاړم او دا مور را ته ټول شپه سکی ورون کی الله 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 اے ټول ورځ او شپه می په وګ باندې دردي مړه وګ نشم کولای بیخی او دا مور می کله یو سیټ تاړی کله بل سیټ تاړی کله اخوا کله دیغوا زما یو وړ لور ده او دا غي سور ز مخ کې ډیر عجیب جړاګانې کولې دی مور به وته ټوله شپه رون کړې دی وخت کې به کله مالو چور کول کله به دا چل کو کله به ستر کول برابر ولا کله به دا سکړه کله به دا سکړه یو ټیم کې موت کتل جټکی بول خو ور کړې خدا بچې سګو دا بچې د خپل غېګ نه کوزونه نو جدا بچې بیا غټ شیر نو او دی خپل مور او پلار ته به ډیر په جیبان داس خبرې کوي ته وای دا مور او پلار به خپکیږي نه ټوله شپه غټی غټ د جمی غټی غټی شپې تیری شي کنه او میتیازی او ماشوم مو کی او ماشوم هوگی او دا خوګه مورو چې په دې ټیم کې بیا ډیر بد شي دا کم ټیم کې چې دا بوډاګان شي او کم ټیم کې الله چې فرمایي چې اوف متنه کې په دې ټیم کې بیا ډیر عجیبې امتحاني زندگی دا اولاد د پاره ډیر نن سبا دور کې ډیر کم اولاد په دې معیار باندې وخیږي یعنی اکثر سکی اکثر دې بس کور نه جدا کیږي بس خپل خزم او خپل بچی د لکې نه ونیسي وره خپکی ګوبنه او استته لاړ شي او سیټ ته شي بیا ګور د مور او پلار بم ګونې بالکل مور او پلار ته هم ګوناشتا په بازي بازي کارونو کې چې خجی خزر را واده شنو وتا هغه د غټ کور خپل انګور سره هغه سلوک نه کوي کمه چې د خپل لور سره کوي خپل لور بہت سمرا گرانی خدا پردی لور سره بیا هغه سلوک نه کوي دا منم بالکل خو جناب ډیره خبره ترې الله جل شانه اولاد تاړولی چې په دې ټیم کې ماشومانان شي دا بوډاګان چې شي کنه او دا خواخ اسخر شي نو بیا ته قسم لډیر ماشومانان ساشي خو تاسو تم میم لګه گزاره به کوی غره خواخ اسخر تا مور پلار تم میم په دغه ټیم کې عزت تاسو لاس کړي ستاسو لاس کې دی چې خر وایې چلوي نو بیا به اولاد دغه کې بهر کې دا یو بیل باسته په دې به بیا یو کلپ ساس کما نو په یخ یخنی کې دا بچې میتیازې وکي او دا مور راشي هغه لون زی ته راشي او دا خپل بچې او بچی هغه وچ سیټ ته واړي نو سبا چې دا غټ شي او غټه شي کنه او دې مور او پلار ته و چې تاسو نه پوهیږئ الله اکبر دا پښتو یو مشهوره خبره ده کنه و یو پلار او خپل بچی په وګر اغستې او را روان دي او یو مرغۍ و اوازونه کول نو دې زو ورته وي بابا دا څه دي بابا ورته وي دا پلانې مرغۍ ده بیا ورته وي بابا دا څه دي دا وی پلانې مرغۍ ده بیا ورته وي سو سو پیرې چې تاسو کو او دغه پلار به ولا دغه جواب ورکو سټیم را لې جناب دغه پلار بیا بوډا شو او څوک نظر او غوګونه کار پرې خو ډېر کمزوري شو دغه شان یو مرغۍ आवाज واورېدو او بیا ورته دا پلار ورته دې زویته وېز بیا دا आवाज د کمې مرغۍ ډېر خسته आवाज دی دا پلانې مرغۍ د ناسته ده وې ا مړه بابا وې ته پیسې کې وې نو ته پیسې کې نو چې اوس نشه اورې دی او کلی دې نشه نو وې سپې کې نو دې پلار ورته وې زویا دې د پاره مې صرف دا خبرو چې په دې زیبانی او پیرو ولاړو
او تا سو سو پیری ما نه تپوس کړو او ما تا ته بالکل خستا او په خندا خندا کې جواب در کړو او نن صرف یو یو خبره ما ته وکړو چې دویمه خبره مې ارته کوله نو ما له دا بیا جواب راکو. الله اکبر کبیره. نو دا تصویر میں ولید کنا نو ډیر اے په دې ټیم کې مړه ته سنه خبره سخا پس خا به ګرځم اے پرتوګ میں چولی یو کو نو کمیس ما چولی یو کو نو کو سره پسین خط یو کو نو دا مور او پلار نه مړه ګینګ لیرا ل بیا په دغه کې واچي پخ پکې چی د دې زوی او د بچی می پته لګی چی کم خوازی. الله اکبر کبیره. غرض می داد جناب چې دې ټیم به خپل مور او پلار بیا قدر وکړي ها دا ټیمونه په ټول تیر شي وی دي ها ما تا په زنګل کې راغړ شو نو چې په زنګل کې راغړ شو او بل چاره لپی را کړی داسي دا میان دی او دا مور او پلار زمانه تا ویږي په دې ټیم کې په چې کله ز برابر شم کنه نو بیا سکو جناب بیا دوی وار تم داسی خا نو نا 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 زمانم دو زمانو یو لور پیدا دا کچر د خپل مور او پلار خدمت میں حکم او زما خزی زما د خپل مور او پلار د خواغ سر خدمت وکو نو اے ډیر زر د گورې چې زما دی کور ته به هم انګوریانی راضی پډولې کی بیا به دغه معاملې زمونږ وي خا نو غرض می دادې لګ گزاره دی ټیم کې مور او پلار سره پکار دا چې دا بوډاګان شي اوې زما نبی وې کاش مور می جم دے و ماتے آواز کڑے پپرز مون ولاڑے پرز مون می پریخے اور اگلے. اللہ اکبر کبیرہ. دا چاچو وفات شوی کنا ہیرا وئی ما مقبرے تا ولزئی ذکر اسکار ور تک وئی داس دل تبس نو اپیلو دعا گانے لے گئی ہیر کا وئی ما گورے خا او دا چاچی جم دی گورے ور شئی او کی ور تکی نے خدمت ہو گئی. جنت تے قسم دے جنت.